او بیا په دې کې چې سداسي اړخونه دي چې هغه د انسان یو نشه جوړه شوی وي. اوس چیسکل دا یو نشه ده، دغه شان چې موبایل ته ټایم ورکول دا ځان له یو نشه ده، دغه شان دا زمونږ پروګرام اورېدل دا ځان له یو نشه ده، ریډیو ته ټایم ورکول، ریډیو ته میسجز کول دا هم یو نشه ده، ریډیو ته کالز کول دا هم نشه ده، یو پروګرام اورېدل، دوه پروګرامونه اورېدل، هغه ته خاص ټایم وستل دا هم یو نشه ده. او که زه دا ووایم هم غلطه به نه وي چې یاره مونځ کې کوم خواږه دي انسان مطلب څومره د چا خبره هغو پکې یو خوند لیدلی وي، که څوک مونځ په خوشو وضو سره کوي او د هغه قیام برابر وي، د هغه سجده رکو برابر وي، نو هغه په دې کې یو خوند دی، هغه خوند ده ته بار بار ملاویږي. نو دی ځکه په وخت باندې مونځ ته ټایم وباسي، یعنی کوم چې پنځه وخته مونځ دی هغه باجماعت کوي، تکبیر الله سره کوي، یا د دغه نه علاوه د تهجد کوي، یا نور نوافل کوي، یا د دغه نه علاوه ذکر کوي، یا تلاوت کوي، نو دې کې د ته خوند ملاویږي، سکون ورته ملاویږي. دا هم یو نشه شوه کنه، او دغه نشه چې کومه ده نو بس الله دې زموږ استاسو دغه ته توجه راوګرځي، چې دغه کې مونږ دومره شو چې یاره بالکل دا کار خو کول دي، او دغه خوند دغه نشه داتې اخیستل دي. اوس که دغه شان مونږ د زندګۍ هر اړخ ته سوچ وکړو، نو داسې هر چا ځان له یو څیز نشه دي، بس یو هغه یو کار چې کوم هغه دغه نشه وي. روټۍ چې کومه ده نو روټۍ هم نشه ده، څنګه چې مونږ د چایو خبره وکړله. که تاسو ګوره د سحر ټایم دی، اوس پرس که تاسو سحر فاسېدلی، نو دغه چای څکل دا ستاسو نشه ده چې مو نه وي کړي که نه دغه نشه، نو بېچی نه یې، بې ارامه بې سکونه یې تاسو. یار وایي ما سحر ناشته چای مې نه ده کړې، بس وایي ګډوډ یم. نو دا تاسو یو په نشه راوړېدلې یې، چې کله دغه نشه وشي نو بیا څه وشي؟ بیا هغه نه بېچینی یې، بې سکونی یې، سم نه یې، بیا ټیک ټاک نارمل انسان وي. اور دغه نه وروستو بیا چې کوم داسې بل ټایم بنې دی عادت شوی، خاص د چایو په ټایم باندې، لکه زموږ د محترم نوم نه یادمه خیر په خپله ځان پېژني که نه، نو خبرې مطلب مې دا و چې هغه بس دا کار نشه وي دغه. او بیا که پکې د مازیګر ټایم خبره کوو، یا ساختي اتو بجو والا چایو خبره کوو، نو د زمیندارانو خاص کر دغه یو نشه وي چې کله اوس کې نو بیا په خپل کار کې انټرسټ وي، هغه که مطلب پټي کې ګوټ کوي، یا زمیندار هر څه چې وي مطلب په هغه موقع مناسبت سره په پټي کې کوم کار وي، نو په هغه کې انټرسټ سیوا وي، یعنی شوق کې سیوا وي، بس لګیا وي، هغه ورته څه تکاوت نه محسوس کوي، آلریډي هغه ته هغه نشه مېلو شوی وي. او دغه شان جي که بیا د مازیګر ټایم وي، په مازیګر کې خاص ځینو خلکو ته وخت وستلی وي، او هغه ټایم چې ویره دا چای مې نه څکلي په سر مې درد وي، اصل کې دی هغه نشه باندې عادت شوی دی، دغه د ده نشه ده. یا که د روټۍ خبره کوو، نو دغه شانجی دغه نشه خو زمونږ د صحت لپاره ډیره ښه ده، او د دغه نشې زمونږ صحت ته ضرورت دی. د یو مقدار دی، د هغې خپل یو ځای دی چې هغه مونږ ته میلو شي، بیا زمونږ هغه بېچینی نه وي، هغه په وجود کې تکاوت بیا نه وي، هغه سستی بیا نه وي، زمونږ هغه مونږ ته هغه سیز میلو شي چې کوم مونږ نه دننه زمونږ جسم غواړي، نو دغه نشه زمونږ د فاره فایده مند ده. اوس په دې کې د نشې نوم کو اخره، نو نورې نشې هم شته دی چې هغه د صحت لپاره نقصان دیه دي، او هغه شته زمونږ استاسو په ټولنه کې، او په هغې کې ډېر خلک داسې دي چې هغه پکې چې انوال دي، هغه پکې جناب گیر شوي دي، هغه جناب داسې کړي دي چې هغه ته د ورځې او د شپې پکې پته نه لګي، هغه ته پکې د باران او د یخنۍ پته نه لګي، هغه ته پکې د وریځې او د ګرمۍ او یا د شپې د تیارو یا د لیوانو نه یریدل، نه نه نه، دې سیزونه ډو خبر نه دی، او د دې نه هم نه دی خبر چې یاره زما چې کوم کور کې مور ده، د مور خدمت په ما باندې فرض دی چې وکړم، نه نه، د دې نه نه دی خبر، هغه د دې نه هم نه دی خبر چې په کور کې زما مور ته که تکلیف وي نو هغې خدمت ته فارض یم، که ډاکټر ته بوتلل چې زه بوزم، که والد صاحب مې دی چې د هغه خدمت زه وکړم، ځکه چې کله زه پیدا کېدلم نو زما د پاره خو د زما د مور او پلار ډېر امیدونه وو، کله چې زما نوم نه و، زما نشان نه و، زه دنیا ته راغلی نه وم، نو زما د پاره خو زما مور او پلار ډېرې دعاګانې کړې وې، ډېر نوافل به کول د شپې، چې الله ماله نیکمل اولاد راکا او ماله نارینه راکا، دا یې په نوافلو سره، د الله نه بار بار دعاګانو سره او په تلاوتونو سره،
د شپې په تهجد سره زه د رب نه غوښتلی یم او الله مهربانه شوی دی، بیا والله دغسې بچی ورکړی دی. او کله چې بیا زه پیدا شوم نو ما باندې څومره خوشحالۍ کړې وي. زه په کلي کې خلکو ته وځلولم، په رشته دارو کې، په ګاونډیانو کې، چې مونږ کره هلک پیدا شوی دی پلانې، دا به ورته نوم کېدو. لا نوم نه وي ښودلی شوی، او هلک چې پیدا شي څومره خوشحالۍ کېږي په هغه کور کې. پیپلی تقسیمېږي د هر یو کلي د رواج مطابق چې څه سوي، یا پې وایي زیری ورکوي دومره. هغه ماشومان چې مخکې خو به دغسې وه چې څوک بچا څوک پیدا شو نو هلک بیا به ولاړ شي زیری وکړي، نو چې زیری به وکړه په هغه کې به ورته بیا پیسې ورکولې که یاد شي درته. او کله به چې بیا دغه نه پس جي کمیټي کېناستله دې لپاره به ښایسته نوم خوښ کړو، نو هغه نوم به کله یو ځای نه چا راولېږو، یو رشته دار یاره پلانې نوم ورله کېدی، یاره د بل ځای نه به بل چا ټلیفون وکړو یاره پلانې نوم ورله کېدی. او خپله باندې به د دې مور یا د دې والد صاحب دا انټرسټ و چې را خلکو نه مشورې اخیسته چې زه دې بچي ته کوم نوم کېدم چې دغه ښه معنه لري، هغه ښه نوم وي، ځکه چې دغه اولی حق دی. نو د هغې دپاره به ډېر سوچونه کېدل، نوم به ورله کېښودلو، چې کله نوم کېښودلو هغه نه پس جدا بیا په زنګو کې بیا زنګولو، د ده د صحت بیا خیال ساتلو، ډاکټر ته بیا وړلو، د ده خوراک بیا خیال ساتلو، تر دې پورې چې دا بیا کېناستلو. اب کېناستی شو بیا خپلو وجود سره به د ځان کنټرول کولی شو، کېناستی به شو. بیا د دغه نه وروسته د قدم راواخیستو، چې کله قدم راواخیستو نو بیا به ورته مور او پلار ډو څومره خوشحالېدل، وګوره زمونږ بچی هغه قدم یې واخیستو. نو بیا به هم صدقه منلې وه، هغه صدقه بیا چاته ورکړله، که به ظاهرولو که به نه ظاهرولو، خو خلکو به زیاته داسې کول او داسې کوي خلک زمونږ په ټولنه کې. بیا د هغه نه پس چې کله خبرو کې راغی نو کنځله کوي هم، نو زمونږ په ټولنه کې دا چې را خلکو باندې مطلب ښه لګې دی، ماشوم چې هغه په خبرو کې اله اله راشي، اله اله خبرې ماتی. او د هغه نه پس چې بیا کله که څه بده خبره هم کوي نو په دغه مور او پلار باندې ښه لګي، خوشحالۍ کې ورته وایي بچی په خبرو کې راغلی دی. نو بیا ولا مور او پلار د ښو الفاظو یا د کلمې یا د منز الفاظ کلمات دغه هر څه ورته په طریقه طریقه باندې، او تر دې پورې چې بیا جماعت ته چې د تللو شي، جماعت ته لار ورته سیده کی، د مدرسې لار ورته سیده کی، او د سکول لار ورته سیده کی، دغه بیا ورو قدم راخلی راخلی اخر دا چې سزا ته ورسیږي. خو بیا څه د بېغورۍ له وجې نه، بیا څه د ماحول له وجې نه ساسر بي وشي، او هغه داسې لار اختیار کړي چې هغه ته یو نوم په ټولنه کې ورکول کېږي، دا پوډرې دی، دا نشې دی، دا مکه بچی دی، کم باندې چې مور او پلار څومره محنت کړی دی. نو دغه ځای ته دا څنګه ځي، ولې ځي، کم داسې غلطیانې زمونږ نه کېږي، د چا نه کېږي، ولې کېږي، مخنیوی څوک څوک کولی شي؟ د هغې دپاره جناب نن پرې پروګرام کې خبرې کوو، ځکه چې که ستاسو په کور کې یو خوشحالي ده، او هغه خوشحالي خوشحالۍ ته څوک نه خوشحالېږي جی. که چېرته د واده پروګرام دی نو تاسو خو د خپل کور لاسکې خور خورلنې د ترونو چې څومره کزن مطلب څومره ستاسو فیملی ده، هغه او ستاسو رشته دار نږدې او جدا، هغه ټول د وینې شراکت، هغه راټولېږي او هغه ټول ورته خوشحالېږي. هغه ټول ځان له ځان له سینګارونه کوي، ځان له ځان له کپلې جوړوي، او هغه کپلې چې جوړې کوي د پلانې واده دی، پیزارونه اخلي. خو په دې کور کې چې دا کم یو کس بهر دی، ځوان دی، زلمی دی، او هغه په نشو کې داسې یو ماحول ته تللی دی چې هغه هم دغسې ماحول خوښوي، ولې دغه خوشحالي نه خوښوي. خو هغه داسې ځای ته تللی دی چې هغه دغه خوشحالۍ نه دی خبر، هغه د واده د خوشحالۍ نه دی خبر، د کپلو د نوو کپلو نه دی خبر، هغه د پیزار نه دی خبر، هغه دغه سره سره د دغه خوشحالۍ د چاولو د پروګرام د غوښې د دې نه دی خبر، د یو سیز نم نه دی خبر، نه فیل کېږي ورته. هغه صرف په دې کې دی چې یاره زما ته به نشه څنګه میلاو شي، څنګه ما چېرته د نشې خبره وکړله. اوس دغه وخت چې په ده باندې تېرېږي، دا یوه ورځ نه ده، دا دوه ورځې نه دي، دا درې ورځې نه دي، دا میاشتې هفتې نه دي، کال کلونه مسلسل کنټینیو دي ژوند روان دی دغسې، او د هیڅ څه ورته پته نه لګي. دا هغوی مونږ د خپل صحت څومره خیال ساتو، سهار چې د کور نه وضو نو ډیلی مونږه ټوت پیسټ او د دغه سره سره ویښته، او مطلب که د چا ګیره مبارکه ده نو ګیره صفا کول، او یا کپڑے صفا کول، پیزار صفا کول، د ځان څومره صفایي کوو، د ټول بدن، او روزانه یې کوو، په ورځ کې څو څو ځل نه کوو، او د ځان څومره خیال ساتو. بیا چې یاره په سر ته ګندګي پرته ره، یاره په دې چې مور ګندګي پرته ره، او یا پیسې هم رابر کړي داسې، او دې کپڑے خلاصه کې څومره په بد حال باندې جناب، په فوټبات باندې پروت وي، په یو ډیران باندې پروت وي. زمونږ د باجوړ خبره کومه جناب، داسې نه چې بهر زمونږ ردیر خبره کومه، د دې علاقو خبره کومه. او دا هم د قشان زمونږ د دې پښتنو بچی دي. اوس د دې خلکو داسې خلک دي چې هغه ذمہ وار خلک دي، د ټولو نه مهم
د ټولنه مهم هغه مور او پلار دي چې دا د ټولنه ذمہوار خلق دي. د دې وروسته بیا دغه علاقې خلق هم ذمہوار خلق دي. انتظامیه اډمنستریشن هم د دې ذمہوار خلق دي چې هغه تر سیزن کې رکاوټ راولي دا باندې سختۍ باندې مطلب چې نه ملاوي کې دغه شیان کم چې دی باندې یو نشه ده. اوس که موږ د یو ملک خبره کوو نو د ملک د ذمہوارو خبرې کوو څومره چې پکې شهریان دي هغه ملک اوسېږي موږ چې څنګه پاکستانان یو پاکستانیان یو نو د ملک د حکومت شل فیصد ذمہواری دي قریبا او د عوامو چې کمی دي نو هغه اتیا فیصد ذمہواری دي. اوس دا اتیا فیصد ذمہواری خو زموږ ډېرې دي جناب ډېرې ذمہواری زموږ استاسو جوړېږي. نن جناب په دې پروګرام کې په دې باندې خبره کوو چې کوم ذمہوار خلک دي هغوی ولې د دې خیال نه ساتي هغوی نه ولې یو بچی دی ډیرانو پټ پات روان دی ځي دغه مستقبل خرابی کی دا به پر روان ژوند کې سکی د دې به اخر ریزلټ سره وځي ستاسو د پاره دی مور د پاره مور خو د بچی د پاره هر قسمه سختی ته تیار ده پلار هم تیار دی او بیا هم دغه شلال شي ډیران ته ولې دغه مور او پلار نه لري خې لري خویاندېرونه هم لري. نو جناب په دې باندې نن په پروګرام کې خبرې کوو ما نوټ کړی دی ما کوټ کړی دی او ما وکتل ځکه پې نن دا پروګرام خاص کوو تاسو را سره پې هم خپل نظر شیر کولی شئ.